درته وایم یو څه چې په دار خیجي او شنه دي د خندانه پښتانه په دار خیجي او شنه دي د خندانه پښتانه یړېږي نه د مرګ نه مسلمانه پښتانه ته کوږ وګرا کېږي او ته کوږ وګرا ورېږي چا بیا چېرته وجلي دي بارانه پښتانه چې ته یې راله نه کړې زما پې پوخ یقین دی ابی دادا دې هم نو جانانه پښتانه غمقله لیونیه زه تپوس ته چا نه وکړه د رور واده له هم نه ځي د ځانه پښتانه غمقله لیونیه زه تپوس ته چا نه وکړه د رور واده له هم نه ځي د ځانه پښتانه او یو درې څلور شعره چې مسافری له چې د کلي نه راتلم کپیله د شپې په 3 بجې د کوره راوتم کپیله مسافری له چې د کلي نه راتلم کپیله د شپې په 3 بجې د کوره راوتم کپیله ماشوم بچی مې په وضوء باندې خپل کړی والله توبه توبه مې د هغې شپې غم ډېر مور مې په دواړه مخه خپل کړم ویل الله دې مل شه لکه ماشوم ورته په خپل کړېدم کپیله د کور مېرمنې ته مې وکتل ځان له غمو د لیوني په شان کوڅې له تلم راتلم کپیله او د خان بچیه ته د دې سختې نه څه خبرې ده پیه کې په ما ډېره سخته د خان بچیه ته د دې سختې نه څه خبرې چې په ایرپورټ کې بیا یې ته راختم کپیله 3 شعرونه نور چې د زوی یې میاشت شوه چې مړ دی تلاجه کې پروت دی پلار یې لا اوس هم د راتلو په وسوسه کې پروت دی چا ورته ویلي دي چې لږ زخمي دی چا ورته ویلي دي چې ډېر زخمي دی پلار یې روان دی په کوڅه کې غریو نیولی ښکاري زوی د روډ په اکسیډنټ کې وفات شوی ښکاري زما په خیال باندې د دې دنیا نه تلی ښکاري چا ورله مونتی دی نیم لاس یې په ټریله کې پروت دی پلار یې لا اوس هم د راتلو په وسوسه کې پروت دی چا ورته ویلي دي چې لږ زخمي دی چا ورته ویلي دي چې ډېر زخمي دی درې شعره درته ووایم چې په دې وجود مې بل دی اور کپیل مې نه در پرېږدي الله دې تا وبخي مور کپیل مې نه در پرېږدي په دې وجود مې بل دی اور کپیل مې نه در پرېږدي الله دې تا وبخي مور کپیل مې نه در پرېږدي لالا په نیمه نیمه شپه مې ورته ډېر ژړلي د مور د مرګ په حادثه مې ورته ډېر ژړلي ما ورته کړې په قصه مې ورته ډېر ژړلي ځمکې ته یې بس وسپاری رور کپیل مې نه در پرېږدي الله دې تا وبخي مور کپیل مې نه در پرېږدي الله دې تا وبخي مور کپیل مې نه در پرېږدي په دې دنیا باندې د مرګ نه تښتېدل نشته دی په دې دنیا د غریبۍ نه خلاصېدل نشته دی نشم که نه نشم درتلل نشته دی جاړه مه زړه صبر که خور کپیل مې نه در پرېږدي الله دې تا وبخي مور کپیل مې نه در پرېږدي 2500 ملکونو نه راتېر د دې غرونو او سیندونو نه راتېر یم د 2500 ملکونو نه راتېر یم سیبه ستا ښار ته راغلی مزدورۍ له مور مې پرېښې د درونو نه راتېر یم ای ظالمه دا بچي د چا هېرېږي د تنکو ګلونو نه راتېر یم ای بچیا دا ای ظالمه دا بچي د چا هېرېږي د تنکو ګلونو نه راتېر یم یو اخري غزل درته وایم چې خطا کړي د سړي نه کلی کور مسافري د دې نه به یې سن خرابوي نور مسافري د سر نه لوپټه چېرته پوټس کې ښکته نه کړې ما کړې د عزت لپاره خور مسافري د سر نه لوپټه چېرته پوټس کې ښکته نه کړې ما کړې د عزت لګوری خور مسافري ته ما پسې زه تا پسې د زړه په رنځ اخته یم درځمه بس دی نه کوم مور مسافري ته ما پسې زه تا پسې د زړه په رنځ اخته یم درځمه بس دی نه کوم مور مسافري چې څه ګټو نو ستا د خاموشي سور کاپره د دې نه مړه ښه ده د لاور مسافري قطر دی چې څه ګټو نو ستا د خاموشي سور کاپره د دې نه مړه ښه ده د لاور مسافري که قطر دی دوبی ده که مسقط دی که عمان دی که ښه دي او که خراب دي خو سور ور مسافري ضمیر مسافر نه دی خو د غم نه یې خبر دی بلحامو دی یې کړې مشر رور مسافري ډېر هغه خو ډېر مړه خو ډېر زوړ غزل دی بل درته وایم چې تاونه به مې ټول د خپل جانان درنه وباسم تاونه به مې ټول د خپل جانان درنه وباسم خدای شته دی چې زور د هر ارمان درنه وباسم رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیبه که ګیر مې کړې نوکان درنه وباسم ډېر ښه په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیبه خو که ګیر مې کړې نوکان درنه وباسم هغه چې ما غوښته بل چا پې تپوس نه و کړی هغه چې ما غوښته بل چا پې تپوس نه و کړی زمونږ یو بل خو دنیا پې تپوس نه و کړی ماماجي ته چې وې چې کال مخکې په سترګو ړوند وې ستا دې خورا نه وایي چې ما پې تپوس نه و کړی ماماجي ته چې وې چې کال مخکې په سترګو ړوند وې ستا دې خورا نه وایي چې ما پې تپوس نه و کړی او د خورۍ قصې دې مه کوه قراره کښېنه دی دروغ مه وایه ماما پې تپوس نه و کړی بس دی
بالکل نه ده عینې لذینو سلزي زړه مې له سینې نه دی کوڅې لذینو سلزي او دلته کې چې راشي نو بیا یو په دوه ګناه کوي دا خلک کعبې لذي توبې لذینو سلزي مړی کې پخپله د تپوس یې ته څوک نشته دی بیا ورله سهار له جنازې لذینو سلزي او نه کېږي ماما د زوی تعلیم دی داسې نه کېږي هغو کالجونو ته نژې لذي نو سلزي ټیک ته د دې تره دی خو زما ورسره نه لګي دا ورکره هره میاشت کې شپې لذي نو سلزي او مور یې پلار ته وویل د دې کشره لور شکي یم دا چې ضمیر وینې دروازې لذي ډېر ښه اوس به نه مونږ اخلو اجازت ښه په خوشحالۍ یو په خپله قبر یو په خپله خوښه ووایه دا نور هم په خپله یو په خپله خوښه